تور تیاره د رڼا د ځان سره وساته حالات که هر څنګه وي ما د ځان سره وساته تورا تیاره د رڼا د ځان سره وساته حالات که هر څنګه وي ما د ځان سره وساته وختي دی وی چې تا یادوم نو زما زړه درزیږي وختي دی وی چې تا یادوم نو زما زړه درزیږي زما په نوم دغه درزا د ځان سره وساته او ګرانه زمانه واوړه زکه جاړم او که خاندم خو زمانه واوړه زکه جاړم او که خاندم خو ته دې په شونډو د خندا د ځان سره وساته او دا دې عطا صاحب دا دې نن راغلی دا دې لاړ نن راغلی دا دې لاړې وای بیا به راشم زه خیر دې لاړ شه خدا بیا د ځان سره وساته بسم الله الرحمن الرحیم ډیر زیات محترم واجب الاحترام حنیف کیس صاحب ډسټرکټ ایڈمنسټریشن کالج دا زما ډیر عزت محترم ګلدان ناست هغه ته هم سلامونه رشید امیر صاحب عبدالمالک صاحب صبور لاله ټول ملګرو د سواد ډیر معتبرو مشرانو کشرانو شاعرانو ملګرو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو د ټول نه وړاندې زه د تاسو ډیر زیاته مننه کوم چې پروګرام ته راوختم پروګرام ته څنګه راوختم دا زما د خبرې دي ذاتی خبرې په سټیج نشو کولای بهرحال به هم ډیر زیاته مننه کوم د وخت کې زه غواړم چې زمونږ د لوی کور نه د افغانستان نه ننګرهار نه د ګلونو هار نه شهباز لاله راغلی نو زه هغې ته سلام کوم هغې ته هرکلی وایم او خوشحاله یم چې د هغې په شتون باندې دا زګې نور هم ښایسته شو سره عبدالله ظهیر ته هم سلام وایم یو څو تازه غزل ویم بیا کمرۍ مې ښه نو بیا د تازه نظم یم صحیح ده که نظمونه هم ډېر ښکلي وویلی شو هلکانو فاني ډېر ښکلې غزل ووایو شهزاد هم ډېر ښکلې غزل وایو باقي نظم هم ډېر ښکلې وایو نورو ټولو ملګرو ډېره ښه شاعري وکړه د کیس په اجازه یو څو شعرونه چې سرتوري پیغلې بغاوت کوي او نه یریږي سرتوري پیغلې بغاوت کوي او نه یریږي په دې وطن کې محبت کوي او نه یریږي سرتوري پیغلې بغاوت کوي او نه یریږي په دې وطن کې محبت کوي او نه یریږي او کیسه ګناه دی راوړه لا ماخام نه دې پلار کې ناشتي ګناه دی راوړه لا ماخام نه دې پلار کې ناشتي راته پسپین رڼا ست کوي او نه یریږي او د لور حصہ دې په زامنو پسې ولیکلا د لور حصہ دې په زامنو پسې ولیکلا په ځنکدن کې وصیت کوي او نه یریږي او لاړې کافر شوې مننه د لور حصہ دې په زامنو پسې ولیکلا په ځنکدن کې وصیت کوي او نه یریږي او لاړې کافر شوې د ایمان د غره پرېوتلې لاړې کافر شوې د ایمان د غره پرېوتلې شک پر رازونو د قدرت کوي او نه یریږي او نه ټوپک مار ساتي او نه دی دیوالونه دنګ دي نه ټوپک مار ساتي او نه دی دیوالونه دنګ دي د ډار په خار کې سکونت کوي او نه یریږي او هر چاته غاړه وزي مینو کې او خندېږي هر چاته غاړه وزي مینو کې او خندېږي ته هم زما غوندې عادت کوي او نه یریږي وخت هم کم دی زما د مریم لږه خرابه ده او نوې کال را روان دی نو د زوړ کال خو څنګه تیر شو دا خو موږ ته پته ده الله دې وکړي زمونږ راتلونکی کال نور هم ډېر زیات ښکلی وي انشاءالله تعالی زمونږ چې کومې وینې ورکولې کومه چې مونږ جنازې ورکړې کومه چې مونږ قربانیانې ورکړې هغه ختمې شوې انشاءالله راتلونکی کال دا به زمونږ د پرمختګ کال وي الله دې وکړي چې مونږ پښتانه رایوځای هم شو مونږ پښتو هم پېژنو پښتو هم کو او د ډسټرکټ ایډمنسټریشن ډېره زیاته مننه کوم چې دومره ښکلي پروګرام ته ځام راوختم تازه نظم د نوي کال ډالۍ چې قسم می دی په خدای وی اے قسم می دی په خدای وی نن دی اخلم ک دولت وی ک منت وی ک څمین محبت وی ک څپوه مهارت وی صداقت وی قابلیت وی لیاقت وی شرافت وی عدالت وی یا قبل کی پیمانه وی کم چې تاسو در سره وی ز په هر معیار پوره يم بس پته لکی میزېګا اے قسم می دی په خدای وی نن دی اخلم ک دولت وی ک منت وی ک څمین محبت وی ک څپوه مهارت وی صداقت وی شرافت وی اهلیت وی قابلیت وی عدالت وی یا قبل پیمانه وی کم چې تاسو در سره وی ز په هر معیار پوره يم بس پتل کې میزه کا باور دی پمان وی ازموینه زما وک امتحان زمانه واخلا ک کامیاب شوم نو زما شک ناکام شوم نو بل مقرا کا که باور دی پمانوی ازموین زماوه که امتحان زمان واخله که کامیاب شم نو زماشه که ناکام شم نو بل موقرا که زه انسان یم څه کمی به را پکې وي زه به خپل کمی پوره کم ځان به هر څه ته جوګه کم بیا به بیرته تاله راشم بیا زما امتحان واخله که کامیاب شم نو زماشه که ناکام شم نو بل موقرا که
بس ته لږ انتظار وکړه او په ما اعتبار وکړه که په ما دې اعتبار نه وي او رښتیا دې اعتبار نه وي ضمانت زمانه واخله بل صورت زمانه واخله ضمانت زمانه واخله بل صورت زمانه واخله ضمانت به درله درکم هر صورت به درله درکم زه په خپله ضمانت یم څو ځله ضمانت یم زه په خپله ضمانت یم څو ځله ضمانت یم که ته دا ضمانت ناخلي او زما ضمانت ناخلي نور کسان به درله درکم خپل یاران به درله درکم که ته دا ضمانت ناخلی او زما ضمانت ناخلی نور کسان به درله درکم خپل یاران به درله درکم شاعران به درله درکم لیکوالان به درله درکم استادان به درله درکم عالمان به درله درکم پوهان به درله درکم شاګردان به درله درکم مینان به درله درکم په ما هر سړی مین دی زه په هر سړي مین یم بس ته غږ کوه جانانه هر سړی مې ذموار دی هر سړی درته تیار دی بس لدينا بقلار شو د قصې نه بقلار شو بس لدينا بقلار شو د قصې نه بقلار شو ضمانت نه بقلار شو د مینت نه بقلار شو چې په توت شو نه و نشوه دا زمانه پوره نشوه دا توتان زمانه پاتې ستا زلفان زمانه پاتې دا یاران زمانه پاتې زه الله زه ورځه الله دې مل شه دغه ټوله دنیا ستا شوه زه په مخه دې رڼا شوه خو جانانه بیا هم ژوند دی خدای دې نه کړي خدای دې نه کړي خو که بیا هم چېرته وشوه دې دمامې دنیا پرېښوې دې بدنامې دنیا پرېښوې بیا ته غږ شه زه به غوږ یم بیا به بېرته تاله راشم بیا زما امتحان واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکړه مننه یو غزل ویم بیا اجازه لمه چې جوټې دې د خیالونو سره نه خورم چې جوټې دې د خیالونو سره نه خورم نو جوټې د شرابونو سره نه خورم چې جوټې دې د خیالونو سره نه خورم نو جوټې د شرابونو سره نه خورم ته یو خوره هم خرما ده هم ثواب دی زه خرمې د ثوابونو سره نه خورم چې جوټې دې د خیالونو سره نه خورم نو جوټې د شرابونو سره نه خورم ته یو خوره هم خرما ده هم ثواب دی زه خرمې د ثوابونو سره نه خورم نور به غم خورمه د زړه نه به قلار شم ګلدا نور به غم خورم د زړه نه به قلار شم نور به زړه مې د غمونو سره نه خورم اوجي دا مازغه مې ګړوبې شو نور مازغه به د شیرونو سره نه خورم اوجي دا مازغه مې ګړوبې شو نور مازغه به د شیرونو سره نه خورم اوس چې کله هم قسم خورم پتا خورم اوس چې کله هم قسم خورم پتا خورم بل قسم د قسمونو سره نه خورم ندیم چې راغه اوس چې تراته شیر ته ډالۍ چې بس چې تراته غږیږي زه زنګیږم اوس ډالۍ زه د سازونو سره نه خورم بس چې تراته غږیږي زه زنګیږم اوس ډالۍ زه د سازونو سره نه خورم او کالج دا ته مې دم که خپلې لاړې رانه تاو که اوس نه غلی کېږي او شیر ته ډالۍ کوم چې ته مې دم که خپلې لاړې رانه تاو که زه به مالګې زیارتونو سره نه خورم امیر صاحب ته مې دم که خپلې لاړې رانه تاو که زه به مالګې زیارتونو سره نه خورم ستا مننه ستا مننه ډېره ستا خبرې چې روانې وي زه چوپ یم ګوړې زه د ګبینونو سره نه خورم بس چې تا ته چې لګیا شم شاعري شي خال او خیال او قافیې د ردیفونو سره نه خورم مننه سکول کالج ته ډېر ګډ وډ دی کړم بهرحال بیا هم ډېره مننه زیره می در باندې دیدن شوی دی زیره می در باندې دیدن شوی دی په ما باندې یو ښکلی مین شوی دی زیره می در باندې دیدن شوی دی په ما باندې یو ښکلی مین شوی دی وګورئ خولې مې خوشبودارې شوې سوری مې د یار په بدن شوی دی دا ملګري دی یو نظم فرمایش کې ډېر اوږد نظم دی خو وبې ویم چې دا چې سره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي پېښور په وینو سور شو تازه وینه بهیږي ګران اوس کابل ته مزه بس رازه وینه بهیږي دا چې سره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي پېښور په وینو سور شو او تازه وینه بهیږي ګران اوس کابل ته مزه بس رازه وینه بهیږي یو پښتون وزیرستان کې بل پښتون بلوچستان کې دواړه مړه شو په ارمان کې د وختونو په زندان کې په دیګل د پښتونخوا کې په کابل او په پکتیا کې
د ورځې په رڼا کې ښه ښکاره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي په ګناه مو خبر نه یو چې په څه باندې مو وژني چې په بدو کې مړه کړو که په ښه باندې مو وژني په جرګو کې مو راټول کړي په جرګه باندې مو وژني څه ناڅه به راله څه ناڅه باندې مو وژني په اسلام باندې مین یو عقیده باندې مو وژني د هندو نه یې جدا کړو نظریه باندې مو وژني خپل برجونه یې ګزار کړه بهانه باندې مو وژني کالج دغه یو میلمه کاله ته راغی په میلمه باندې مو وژني یو میلمه کاله ته راغی په میلمه باندې مو وژني په چا ګرمه وینه ډنډ شوه په چا مړه وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي دا چې سره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي دغه وینه به ودرېږي دغه وینه به وچیږي دغه وینه به جوشیږي دغه وینه به قټکیږي دغه وینه به لنګیږي د ساينس اصول پرېږده د پښتو خبرې واورې د ساينس اصول پرېږده د جذبو خبرې واوره دغه وینه به لنګیږي بیا به بل خوشحال پیدا شي دی به بل مغل پدار کې بیا به بل شیرشاه پیدا شي دا به خپل دشمن مردار کې بیا به بل نجیب پیدا شي دا به څنګه څوک سنسار کې بیا به بل امان پیدا شي وخت به بل غازی تیار کې دغه وینه دی بهیږي دغه وینه دی بهیږي پښتنو ابس به نزي لیوانو ابس به نزي بننه پښتنو ابس به نزي لیوانو ابس به نزي د دې ویني د مستۍ نه د دې ویني د شوخۍ نه د دې ویني د سرخۍ نه بل کاروان به پیدا کیږي بل حیران به پیدا کیږي بل کاروان به پیدا کیږي بل حیران به پیدا کیږي د کوکنار ماتم به نه کوي د چینار ماتم به نه کوي د اوخ کو سترګو د خمار ماتم به نه کوي د کوکنار بدل به اخلي د چینار بدل به اخلي د اوخ کو سترګو د خمار بدل به اخلي د دې سری ویني د جوش نه د تودي ویني د جوش نه د پلارو کې چې توي شو هم د دې ویني د جوش نه شاعري به پیدا کیږي بل غنی به پیدا کیږي پرنسپل صاحب شاعري به پیدا کیږي بل غنی به پیدا کیږي پخوانه غنی به نوي لیونه غنی به نوي د حلوا دشمن به نوي د مولا دشمن به نوي د حلوا قصه به نه کوي د مولا قصه به نه کوي دا به نور نغمه وای بیا به سپور نغمه وای په نغمو کې به شور وي په نغمو کې به ور وي په نغمو کې به زور وي خو نغمه به د دهشت وي او نغمه به د وحشت وي د دې وینو د غیرت نه د غیرت چغر اخیږي او د دې غیرتي غږ د اجمل رباب ټنګيږي باباګان برا لړزيږي عالمان برا پاسيږي د خپل قام سره بودريږي د جندلو مراخانه د روخان سره جوړيږي د پښتون فکر لمبش سری لمبې تر نه بليږي شاعران به یو ځکیږي لیکوالان برا ټوليږي د ساحل پتریکا چکول د عباسین غاړي تلويږي پښتنو خیرات بغواړي د پښتو خیرات بغواړي دا زما د علم تند د اظهار د پوهه پنګ را شټول پښتانه رنگ د شاکر د منی رنگ بیرته راشه تلجان هیڅ جوړ نکړل لجنګا بیرته راشه تلجان هیڅ جوړ نکړل لجنګا وز یار در نظر شموله وز یار در نظر شمولې پریوته د شرنګ د صادق روخانه فکر د علم د غرن دنګا و ممتاز هزار د بنګ ید ممتاز هزار د بنګ ید خپل ځان تنګ ید سوات منصور ملنګ روغانی غنم رنګ و تراب و ګل رنګ تا ته ویم غنی غور زنګ دا زمان اړې ته اوري دا زمان نغمه ته اوري دا زما د مینی غږ دی دا نه هغه ویني غږ دی دا پلارو کې چې دوی ش په مردارو کې چې توی شو اخیره بندم شدی نندي وینو د سیلاب نه انقلاب تلار جوړیږي مننه دي د دې وینو د سیلاب نه انقلاب تلار جوړیږي پښتنو د انقلاب نه انقلاب تلار جوړیږي د دې دومره لوی عذاب نه انقلاب تلار جوړیږي د الله د لوی کتاب نه انقلاب تلار جوړیږي د وختونو احتساب له د ظلمونو دی حساب د پښتون بچی نصاب له د قانون او دی کتاب له بدا وخت په بیرته لنګ شي بل انسان به پیدا شي قهرمان به پیدا شي پهلوان به پیدا شي بل افغان به پیدا شي بادشاہ خان به پیدا شي بل افغان به پیدا شي بادشاہ خان به پیدا شي خو پلاس کې به نيزوي تشدد به فلسفه وي دا سړی به ډیر بدل وي دا سړی به عجیب وي پښتنو بدل باخلی د پښتو بدل باخلی د سواد د میاندو د سلګو بدل باخلی با جوړ کې شهیدان شو د سړو بدل باخلی د میدان د یتیمانو ګلالو بدل باخلی په کابل باندې چې وشوي د حملو بدل باخلی من په کابل باندې چې وشوي د حملو بدل باخلی د وزیرو د میسودو د شملو بدل باخلی فکر مکو یارانو دی روجو بدل باخلی د قانون گریوان بنسی د قارون گریوان بنسی که پښتون داسې یو نشو د پښتون گریوان بنسی بس یو څو ورځې دانشه انتظار دی دا به وکړو بس یو څو ورځې دانشه